د ګلوبل انډر ګریجویټ ایکسچینج پروګرام یعنی ګلوبل یوګریډ او د امریکای حکومت له طرفه په مالی توګه سپانسر شوی د ډیجیټل ډیپلوماسي په نوم یو ورځنی سفر تخت بهای ته راجوړ کړی شو. په دې یو ورځنی سفر کې د یونیورسيټي زده کوونکو په ټولنیزو رسنیو کارکونکو یعنی سوشل میډیا انفلوئنسرز په ګڼ تعداد کې شرکت وکړو. د دې یو ورځنی سفر مقصد همدا و چې زده کوونکي د ګندهارا تهذیب او د بودھ مت منونکو مذهبي ځایونو ځان په مذهبي او تاریخي توګه خبر کړي. تخت بهای په زرونو کلونو ثقافتي مذهبي او تاریخي اهمیت لري. د بودھ مت آثار د برطانیې په دوري حکومت کال 1836 کې دریافت شوي دي او په کال 1980 کې یونیسکو آثار قدیمه د نړیوالو میراثونو په توګه ګرځولې ده. د بودھ مت لرغونی سیمې یعنی آثار قدیمه په حواله ډاکټر غیر شهاب وایي د تحبه هیستري مونږ ډیسکس کوو نو دا د نن 21-2200 سال زړه ده. تقریبا سیکنډ سنچري بي سي نه دا سایټ شروع شوی دی او تر 6-7 سنچري اي ډي پورې مطلب 800 کاله چې کوم دی کنټینیوسلی دا فلریش شوی دی او دا سایټ چې کوم دی دا په 4 ډیفرنٹ پیجز کې جوړ شوی دی. فرست سنچري سیکنډ سنچري بي سي کې څه سټرکچرز هغه د چې کوم دا مونسټری ایریا شو او موږ ورته وایو مینیسټو پاکوټ دا ایریاز په فرست او سیکنډ سنچري کې جوړ شو. بیا داسې په تھرډ او فورث کې نور ایریا جوړ شوي دي او په ففت او سکس کې چې کوم دی نور داسې دا تر پوسټ هونز پیریډز پورې چې کوم دی کنټینیوسلی دا دغه شوی دی. هغه زیاته کړه که یو خوا د بودھ مت منونکو دلته خپل عبادت کو نو بل خوا دلته زده کوونکو لپاره درسګاه هم وه. دلته به زده کوونکي په ګڼ تعداد کې د بیلابیل ملکونو نه د زده کړې لپاره راتله او زده کړې به یې ترسره کولې. دویم د دې مونږ ریلیجس امپارټنس ډسکس کوو نو دا بودیست پیریډ سایټ دی او بودیزم کې چې کوم دی نه دا د هغې مونسټري وه چې کوم یې مونږ ورته ټیچینګ انسټیټیوټ ویلی شو. دا داسې یو مطلب دلته کې مونږ ته چې کوم دی سټوډنټس هاسټل ایریا ملاویږي مونسټري ملاویږي مونږ ته چې کوم دی نه ورسره سټوپا ملاویږي میډیټیشن سیلز ملاویږي او د دې کچن او ډایننګ هال ملاویږي. دا ټول هغه مین فیچرز دي چې کوم په بیس باندې مونږ دا وایو چې دا ټیچینګ انسټیټیوټ یوز کوي. ایون چې د دې کوم کلایمکس پیریډ دی په دې کې دا ویلی شي چې 9 والی تر 15 والی تر 200 پورې سټوډنټس ایټ ا ټایم بدلته چې کوم دی تعلیم حاصله. د نړیوال یوګریډ زده کوونکی محمد فرقان خټک چې د دې پراجیکټ مشري کوي هغه وایي چې ما غوښتل د یونیورسيټي زده کوونکي ویلاګرز یوټیوبر د بودھ مت آثار وویني په تاریخي او مذهبي توګه خپل ځان خبر کړي او دغه مذهبي تاریخي ځایونه د سوشل میډیا یعنی ټولنیزو رسنیو په ذریعہ دنیا ته وښيي. مانو محمد فرقان خټک دی. زه د نوخا ضلع اکوړه خټک نه بیلانګ کوم او زه یو ګلوبل یوګریډ سکالرشپ پروګرام باندې امریکا ته تلم او بیا ما ته هلته کې یو یونیورسټي کې مې سبق ووی او هغې نه پس چې زه واپس پاکستان ته رالم نو هغه یو پروګرام کې ګرانټس ورکوي سمال ګرانټس ورته وایي هغې ته وایي کمیونټي ډیولپمنټ انیشیټیو. نو دا هغې پروګرام دا د هغې یو حصه ده. ما ته یو ګرانټ میلاو شو نو ما هغې ګرانټ فایده اوچته کړ نو دا د هغې حصه ده. ما سټوډنټس چې کوم طالب علمان دي د پېښور یونیورسټي والا هغه مې راغونډ کړل. جرنلیست دي په دې کې ډفرنټ ولاګرز او سوشل میډیا انفلوئنسرز دي او په دې کې اکیډمیکس دي. موږ غواړو چې موږ د ایریا باره کې چې دا زموږ پاسټ دی یو هیریټیج دی موږ دې باره کې ایکسپیرینس او یو اویرنس ورکو نو دا د هغې حصه ده. خو دا ایریا چې دا یو بیلټ دی خو زه دې ځینې اویرنس زمانو ما ته پته ولګي دا په ډاکومنټریز تاسو غوندې جرنلیست په ډاکومنټریز په تھرو نو ما وی چې دا دومره نږدې ځای دی نو وای ناٹ او زموږ چې کوم سټوډنټس دي هغوی ته هم د دې علم نو ما وی چې داسې یو پروجیکټ ملاویږي چې کلاس رومز پورې مونږ د دې دغه کوو نو مونږ دې نه ښه دا ده چې وزټ وکړو. نو ما دا پروپوزل ورکو او ماشاءالله اکسپټ شو او الحمدلله ډېر ښه پارټیسیپیشن و د سټوډنټس هغه. راغلي زده کوونکو د بودھ مت آثار کتلو او په تاریخي توګه ځان خبرولو د خوښۍ څرګندونه وکړه. په دې هکله زرمینا منصور وایي دا ډېر کې پی ګرین الاینس کی طرف نه دا ډېر زیات ښه یو انیشیټیو دی چې هغه اخیستی دی اور دا پروموټ کون پکار دی نور داسې ځایونو ته وزټ کون پکار دی چې دلته راځي او موږ ته بودیزم اور نور کلچرز په باره کې آګاهي ملویږي
مونږ ته دلته کې میډیټیشن په باره کې پته ولګي دا هغې کوم شان عبادت کولو هغې په باره کې مونږ ته پته ولګي دا هم د دې پروګرام سوري د لاندې د ټنګ ټکور بنډار را جوړ کړلی شوی چې زده کوونکو ته خوندونه او مزه واخیسته.